راځي کړه قسم دې. السلام علیکم سنا څنګه؟ وعلیکم السلام. دا څوک دی؟ سړی आवाज دی. سړی څوک دی؟ سړی څوک دی؟ سړی څوک دی؟ اور مې دې بلې کمرې کې امي سره لګیا دی. اورې دروازه بند. نه نه بنده که ستا ورور نم قربان شم ډي فی لګولې وه والې مالې دې ته وایي مینه کاټ کلرې مې کړه دوستانو زه دې خبر نه یا الله غلطه جینۍ مې راجیګه کړې وه هغه نه خوله وازه تلې وه ما نه تلې وه ولې څنګه جینۍ الله مې ایمان د خیر رافیق قسم دې غلطه جینۍ مې راجیګه کړې وه څنګه جینۍ نه جینۍ مې راجیګه کړې وه څنګه یې ولي ښه یې زه ښه یم الحمدلله امې لرې کړه دوستانو لرې مې کړه سنا جی څنګه یې ښه یې زه ښه یم تاسو ښه یې زمونږ د کلي پوډري به هم پتا ښه یې الحمدلله بس اینډ کې درنه ځان نه پوډري جوړوم یاره مونږه زه درته خبره راتللو لاو ما مونږ شپږ جریبه ریبلی وو او نور هلکانو څلور او پنځه دغسې ریبلی وو مونږ بیا درې وو که نه مونږ درې ورونه مونږ شپږ جریبه ریبلی وو چې هلته به لاړو ماسپښین ټایم به شو چې ډېره به ګرمي شو پوډرین به م ځان نه جوړ کړ ډکي به م راغلي اکټینګونه به م کول څه ډرامې به م کول نو زه د چا قټې م رایه چې زه یم چې دا پوډري اوس وګوره دوستانو لو هم کولو سړي 100 روپۍ وتښتولې خبرې ته مې غوږ کې د سنا لو هم وکړو سړي روپۍ وتښتولې سړي چې روپۍ وتښتولې خلک باجره وه باجره نه ده باجره پیژنې باجره صحیح دغه ته چې ورکوي دا باجره کیک باندې چې د پاسه هغه دانې اچوي کیک باندې د پاسه دانې اچوي د هغې لو هم کولو صحیح ده سړي دانې مانې ټولې کړې او لږ بوس یې پرېښودله که نه په دې پټو کې نو ډېرې غټې ځمکه حکومتي ځمکه وه سړی وتښتېدلو لږ بوس پاتې و دنیا په پول هغې پسې منډې واللې وادرېده په سړي پسې زه رالم بوس مې بارول او وړل به مې بوس مې بارول او وړل به مې ما د 12,000 روپو د 12,000 او د 18,000 روپو بوس ترې راوړي او بیا مې هم سړي پسې منډې والې ما خو چانس والو دی چاته هم روپۍ ورنه کړې والله قسم دی روان وي بچپن کې روان وي بچپن کې که مخې نه راغلی وي انشاءالله تعالی نو یاره ما ډېر لوبې کولې که نه دواړو به لوبې کولې لخ دې لعنت هغه لوبې زه نشم کولی که مې چې ته یادې لوبې پکړن پکړای چوپن چوپای کم پکړن چوپای هغه یو کس پسې چې منډه وخي او هغه پټېږي را پټېږي هغه لوبه یادو پر پټونه او یاره ما به دا غټه کولو وادرېدو هغه یادوم که نه یاره یو ورځ یې په بل ځای لګېدلې وم وادرېدو زوب دا شی دی کلیواله دا شی دی دلته څه مانه سپین ګیري سره ښځه جوړه دا شی دی اوس دوستانو ستا د سنا سره ولې نه لګېږي ته ورته لرې دلته به هر سړی راځي چا مو ریسپیکټ کولو کلیواله دا شی دی افغان وروره دا شی دی ولې داسې کې دا شی دی سنا د اډوکو دوکان دی قسم دی سبا مړ شم په قرآن یوه ګورده نه چې سبا زخمي شم ولا یوه ګورده خو راکړي یو تریخ یې به راکړي والله چې دواړه درکړم نو ته به بیا شی کې زه خیر ده زه چې یم او نه یم د دنیا کې افغان وروره ولې ما تا ته شی ویلي ته ما نه کله بیزو کله وادرې جینۍ جوړې ما تاسو ته څه ویل دي چې تاسو ویل لرې که نه وی ګپ لګو قربان شم ټولو نه قربان شم
Buona. سنه Sana کوکونه. اخه برو تا خو د جنرال عبدالرازق تصویر لګولې ته ولې داسې کیه قسم دې زما باندې ډېر بدې راته ښکاري ولا که تشې مې چیزو کې تا دا وانه راته ویل ته به یې ویني دا ته څه په مخه سټینګس کې یو بل هم پروت دی اسکې بس کا کلیوالت قربان دي شم ګوره دا چپه په انسان داسې لګي دې سره د انسان پاپوسان نوي کېږي سیتوپلازم او کاربون ډای اکسایډ یو سره نوي کېږي برو قربان دي شم فیلیپین والا کلزا قربان یارا یو جنۍ ده د فیلیپین نه که د کوم ځای ده قربان شمتې هره ورځ راځي دا دوه چپې خو پې زما زکات دی دا راځي او ما ته راکوي ځکه نه یو ګانا خو راته ووایه شی ټاپه یادو یانو ستا دا خوله ټپې ته جوړه ده ته سړي لوري زه خپله خوله څنګه هر څه ته جوړه کړم ما ته لږ ووایه یاره سنه کوکو که ما سره خوا کې وې نو کېدی چې دا دونه وجود دې ما وادرې ده داسې په یو زه د نږدې نه ډېر لاسونه اچوم قسم دی دې چکونه لګوم دا هلکان مې ټول چیچلي کونی چاک درته نه یادوم دلته داسې چاته زه چونګارې لګوم چونګارې پېژنې په کوم ځای باندې لیونه دی که شیشه دی چونګارې په کوم ځای لګې یاره مه کوه که نه کوم ځای راته مخامخ شو بس لګوم بیا صحیح ده چېرته دې په چا چونګارې لګولي چې کله مې زړې بیا لګوم کور والا کسانو لاره کې ګرځه دا سپین ګیري سړو باندې چونګارې لګوه یو لته بې راله راکړي لندن ته به تللی یم لندن کې داسې کونه پرېږدي نه ځان خطرجم اوسه انشاءالله راځم به را به شي هر سړی وایي ګوړه ګوړه وایه خوله به دې خوږوي ګوړه وایه خوله به دې خوږوي انشاءالله را به شي راو به رسېږي وادرې دی هر څه په نصیب کېږي په امید ساته د ګلې او لختې انسان ته سختې رب ته سخت نه نګرم د ګوره په امید کېږي چا زمونږ استاد د پښتنو دا رزق خو داسې شیندلی نن په یو ملک یو سبا په بل ملک قربان دي شم الله حافظ الله